وایم خو بیا وایم سوکړم بیا شم خطا وایم دا سچ وینم ګورم دا وایم زړه مې را ډک شي په ژړا وایم زما پښتونه زما ځان پښتونه زما د ژوند د لوی ارمان پښتونه تڼۍ کولاو سیرې ګریوان پښتونه تا په دې حال مې د خفګان پښتونه زه چې فکرونه ستا په لور ګرځومه ستا په کندر کلي او کور ګرځومه ځان د انګار په نیلي سور ګرځوم زړه کې دننه مې سرور ګرځوم ستا د مړانې چې خبرې اورم د بابا جان ملغلري اورم تاوی د بس پشان وزری اورم د ننګ ناموس د کسندري اورم ته په تاریخ کې ډېر تکړه یادېږي ته په کامونو کې ښایسته یادېږي ته د خالد په جام نشه یادېږي ته په دنیا کې ښه ښکاره یادېږي دا زه چې وایم نور به څه وایمه غلی به کښېنم څه به نه وایمه نور به خواږه او نه تراخه وایمه ځان ته به ځان سره په زړه وایمه داسې نشي چې بغلی کښېنم په دې ژوندي فکر کې مړی کښېنم دیوال ته ډډه شم او ستړی کښېنم په سپینه خاوره تور ناولی کښېنم شمه را پورته سپین کتاب واخلمه بیا مې قلم د انقلاب واخلمه د فکر ټکي بې حساب واخلمه او د اجمل بابا رباب واخلمه بیا یې هر چاته غږومه کنه
پدغه سوري ټنګوما کنا چې شازل می بیداروما کنا د خپل بابا پت پر ساتما کنا دا چې مې ذهن تخلیقي لرما قلم کتاب او شاعري لرما ټیک د چې ډېره بې وسي لرما خو چې احساس انقلابي لرما نو د پښتون په حال به نه جاړما حجره شمله او شال به نه جاړما په وینو سور دیوال به نه جاړما د غلیم دغه چال به نه جاړما چې مې په خاوره نوی شر جوړوي لوی فضاتونه په خیبر جوړوي پیټه کابل مې کندر جوړوي پاپی خبر کې مې پر هر جوړوي چې پښتانه په پښتنو وجني څو په خودکشو دماکو وجني ډېر ضمیرونه په پیسو وجني رونا بدا رونا ترسو وجني اے پما گرانو پختنو سکوي یو بل چې وجنی لیونو سکوي پچال خبر شي د پردو سکوي اے د خالق تکړه بچو سکوي دنیا ته وګورئ چې چرته لاړه ځمکې نه وخته عمر ته لاړه تیارو نه ووته سحر ته لاړه د خوشالو شینکی منظر ته لاړه راځئ چې یو بل سره وپېژنو تر څو به داسې یو بل نه پېژنو هسې کوایو چې هر څه پېژنو مونږ خواږه نه یو تراخه پېژنو ځکه چې مونږ کې سوچ د کام نشته دی
د ابدالي پشانت ګام نشته دی د باچا خان هغه پیغام نشته دی د خوشحال خان بابا کلام نشته دی مونږ ژوندي یو خو د مړو غوندې یو مونږه سړي د نه سړو غوندې یو ښایسته ګلونه یو ازغو غوندې یو مونږه یو بل ته د پردو غوندې یو پر هر بدي وجه قلم را واخلي د پښتنو په حال ماتم را واخلي رباب منګې ور سره سم را واخلي په مخه کلی کور او چم را واخلي